یا الله اطاعت مستقل ده یا الله په اطاعت کې بدس نه وایي فلانی دسی ول فلانی دسی ول كتب عليكم القتال وتاسب ان قتال جهاد فرض شوی دا دی الله امر په دې کې ځکه چا فیصله نشته ده وسم طالبان پښتني کوي جهاد څنګه ده قتال څنګه ده والک من څنګه ده كتب عليكم الصيام روزه کوم چې فرض کوم په ټول عالم اسلامي کې یو ځای فرض ده ورجه روزه فرض كتب عليكم القتال څنګه ده هر ځای فرض استاد امیر صاحب وایي چې په دې لیوا کې روزه منځته تی بنسي کې منني سي ولی بنسي هر ځای فرض مطلق فرض دی الله اطاعت دا مطلق ده نور ذات لما چې فتوا نه غواړي وای نه سلاس كتب عليكم الصيام كتب عليكم القتال لما چې څوک فتوا نه غواړي خپل مسله ذکر مسله د څه ذکر روزه تر مقام تر زمان دی امر تر امیر دی مور پلار تر امر پورې موقوف ده مطلقاً فرض ده كمقيد بزمان ومكان وامر ده وكان ده الله اطاعت مطلق ده اطيعوا الله كتب عليكم القتال من شيء مطلق سو مصلحت پکې نشته ده و که مریض وي نه دي سوی کولای بیا قرار په کور کې او سروغ جوړ ځوان جان لکه روزه در باندې فرض قتال در باندې فرض لکه دلته در باندې فرض التم در باندې فرض نور خپل ذاتی په پیږي کانه خا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره ما ته ذکر کړی و اطیع الرسول د نبی اسلامي اطاعت دا مطلق ده په دې کې چونو چارانه د نبی اسلام په سنت کې یو شی راغی نور ذاتي چونو چراب کې نشته اصول شاشه خو ویني ده کنه خیر او کال تزبادي اصول دوره کوم الله دې موږ تاسو روغ جوړ لري خپل دین عبادت دی الله تعالی د عبادت او د دین د خدمت په خاطر باندې الله دې روغ جوړ صحتمند لري نو اصول شاشه کې اول څوک ده اس کتاب الله دا ویلي مخکې کړی یعنی کدی کی خبره و ذاتي بچا خبره ته وګ نه نسی بیا څه ده که سنت کې و بیا هم چاته وګ نه نسی دا ذکر دا دواړه مستقل دي و اولي الامر منكم او دي اصحاب الامور دي تاسو له دې سره تعونه ذکر کړل دی اولي الامر اطاعت دا په